خوچاپټکو الله سروې خوچاپټکو الله راځي شي پاپا ته وایو راځه دا سره بچیا غوای نشته په پټی کې نه نه آلته به ولاړی بچیا خو تاسو به صحیح کتلې نه ای او یا به چرته پړې شلولې او د پټی ته بدن نه اوړېدلې پاپا لاندې اوتې دي زم غوای پټ کړل په پټی کې نشتی نه بچیا تاسو کې نه او زه ګورم ها میلا وښې نشان نه ها ها والله به پیدا شي یاله زنګ غوای پیدا څنګه دې غریبانا یاله زنګ غوای پیدا کی هالو سلام علیکم وایسه وو وعلیکم سلام څوک وو وایې خبرې کوم بیپاری ها ها مړه راځم شو هغه پرسکنه بیپاری کنه اصل وچ دې مال لا کړو وای وای مړه څه دې یار خبره کوا ما دا خبره کوله سره مې راوسته ده ډیر ته واری ده مې که پهلې خبره بو کوم ها ها مړه اے زو سم په دې سات سره روانو ملې تا خو زه در ته صحیح وخا چې در شم نه بسال ته کې ها امې نه به ملې خدای شینار شه دې خو ته وړم زر راشه ها ته چینار لاندې به ولاړې صحیح شو پځه او ونه راکې دا نه چې چې بیا به تاسو ته کوم ټلیفون نه کومه صحیح شو در لمزا وعلیکم السلام وعلیکم السلام یا الله دا ماشومان خبر خورشتیا وا ساروی خونیشته به ګرځیدو ګرځیدو ستړی شوما ګلای ته لتا جوړ شي ته ځکه نه جوړې ما چې زه په خپل بوای په دې ته مخه پېم او چا تک زم د پاپا سره نور روپۍ میته زم د پیبل والی همغه غړي بارای ګلاله خپه کی کبا الله پاک په زم د غوای پیدا کی انی نه نه پم په غوای په هیڅ ما حپم السلام علیکم بیپاری صاحب وعلیکم السلام جی اګه سروید راوسته ده او یاو سروید آیا وده ادا وی جی روپۍ سودی روپۍ ډیر زو روپۍ ډیر زو روپۍ سروید شپې ته زو روپو ده ادا وی ډیر زو روپۍ سروید واری ده پیسې ورکول چې خلاصي کی خبره صحیح شو راکه پیسې در کوم یارا یو دوا دې څو په موږ په کومه تو نه ده علاکا دا پیسې والا او 50 روپۍ دي سیدا 50 روپۍ 50 روپۍ 50 روپۍ کا خیر سبا زما ان شاء الله ته دي دراشه زما ته سبا دل خیر اورم سیدا دل دراشم سیدا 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 زا صحیح شو لا لا مزه دا خو زمنګ غسار وې ده السلام علیکم رور می دا څه کوي تاسو دا خو یاره دا سروې وګه شه وو دې سروې له پانی کومه مرګری دا سروې خو زمنګ ده الکه دا ستا کم زه یار پدې سات ما 50 روپۍ ورکړې اته چې زما ده نرور ته به غلط شې دا زمنګ نو ورک شې ده پوه شې او په دې لار تلم نو ما ولې دوی دا یاره ما دا سوچ کوو چې دا سروې ولې مال ارزان نه کو 50 روپۍ ورکړې دي او 50 روپۍ پاتې دي خو خپکی گمو سبا بدل کی راضی او زه بینه سما بس سعید الله دې خوشاله کا الله دې عزت نصیب کا او الله دې خوشاله کا مهربانی جی اجر بشیر الله کې تدی بده در کوم دل کنه یارا اجر تاسو ما دل سونی ونیو انا اسمه لزه کو ونیو چې ته خو غلی الکا دې خورا شروره ها امه جی سبدا یو دې غلط دا یو دا سروچ را کړ دې درا کړ دې غلطی نه شو غلطی بیا پتا چل نه کومه
دا خوار سړی وای هر خل بیا وای چې بیا بند کوم حاجی صاحب ما پولیس ترین کړل هغه به لږ ساعت کې راورسي او داسې شکلونه به خپل انجام ته ورسي وړو تاسو دلته هم لاس یئ او بارو هغه غوایي چې کوم دی هغه د لوږې مړ شو غوایي پیدا شو Thank you.